دا دوی منشور اصلی هدف د قرآن دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی. شین بیرغ په لاس کې د سنگر په لور روان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی. چې د دښمن سره جګړه کړي، دا حکمت یار غازی کاروان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی. واړه جهان تماشا کړي، دا د حکمت یار غازی کاروان دی. خدای ګو دښمن لاره یو تند د اسمان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی، دا د حکمت یار غازی کاروان دی.